د خوشحالۍ او آبادۍ خبر دا چې څه او څنګه ویډیو ګورئ نو ډېر به خوشحاله شئ. دلته هر فصل کې هره میوه او هره سبزي بې شمېره کېږي چې دومره ارزانه شي په موسم کې چې بزګر ته د خپلې کړې خوارۍ پیسې هم نه پوره کوي. همدا میوه یا سبزي بیا په ډېره کمه بیه پاکستان ته روانوي. هلته سړو خونو کې ساتل کېږي او کله چې دلته وخت ختم شي بیرته یو پسه لا پر موږ خرڅوي. همدا د افغانستان پیاز چې موسم کې من په 500 افغانۍ و پاکستان واخیستل وی ساتل اوس یې بیرته راولېږل او من په 400 افغانۍ دي. او همداسې کچالو هم. نو اوس تازه او د خوشحالۍ خبر دا دی چې په غزني کې د تازه میوو او سبو د ساتنې لپاره د 1500 ټنو توکو د ساتلو په وړتیا سره یوه لویه معیاري سړه خونه جوړیږي. د غزني ولایت د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست رئیس عبدالولي کوچی نن ازادۍ راډیو ته وویل د دې سړې خونې په جوړولو 180 میلیونه افغانۍ لګښت راځي چې د ملي پراختیا شرکت لخوا ورکړل شوي. نوموړي وویل چې دغه سړه خونه په لمریزې برېښنا هم سمبالیږي. تر دې وړاندې په دې ولایت کې د کچالو د ساتلو لپاره وړې سړې خونې جوړې شوې وي خو د تازه میوو او د سبو د ساتلو لپاره په معیاري بڼه کومه سړه خونه نه ده جوړه شوې. عبدالولي کوچي زیاته کړې ده د دې سړې خونې د جوړولو چارې په 2 کلونو کې بشپړېږي او د ده په خبره په جوړولو کې یې د 2 کلونو لپاره د ورځې 24 کسانو ته د کار زمینه برابرېږي. مڼه، انګور، زردالو، بادرنګ، رومي، بانجان او کچالو د غزني ولایت تر ټولو عمده سبزي او میوې دي چې ټاکل شوي په دې سړه خونه کې وساتل شي او بیا بسته‌بندي او پروسس شي. د افغانستان د کرنې او مالدارۍ وزارت د هیواد په 12 ولایتونو کې د سړو خونو د جوړولو چارې پیل کړي دي. درنو لیدونکو ډېره مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. که د دې سړې خونې په اړه کوم نظر لرئ زموږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. د لا ډېرو ویډیوګانو د لیدلو لپاره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کول درنه هېر نشي. تر بلې ویډیو پورې الله مو سپارم. الله مو مل شه.